لا ماكو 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 زعما زعما بدي شي لا زعما ما خلاوك هكا زعما ما خلاوك هكا زعما ما خلاوك هكا شكل توقر دوكا مار انسان دي مار سالي نور شوالي السلام علیکم ګرانو کتونکو زه فیضان جان او تاسو ګوره زما د فیسبوک پاڼه ګرانو کتونکو نن زه موجود یم سید فیروشا چې کم تاسو کتلې ډیر زیات خلکو له کارونو ډیر زیات کړی دي د راضی تعویزونو له خلکو له راضی خان بابا سره د مخ کې چې کم دي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ملګرو امید ساتم چې ټول بروغ جوړ او د صحت په جامه کې وي دا ویډیو تاسو کتل مرګرو راځي په دیوان استاسو سر یو سو خبرې کوم پدی ویڈو کی بتاسو دا کسان دیدلی چی پدی کی یو پیر دے یو نوابالی اور پی شارو خان چی زانت شارو خان وی تیر زیاد مشہور دے تیر خلقی راواری بلگرو پدی کی تورسری ہم دی چی ڈمانی دی ایکٹری دی اغفر سا جالی پیران ناواری دانتا اوزان پی پوگور دے پس سوشل میڈیا بانی یو ٹرینڈ روان دے دت سبا چې د گمراهی یو سبب دی زمونږ د معاشري د پاره زمونږ د پاره زمونږ د ایمان کمزوري کول د پاره یو شرک روان دی شرک خوريږي وسوک نشته چې د دې په اړه کیسه خبرې وکړي دا منه کې پلاس باني بالکل سوک نشته مرګرو دا ټرند داسې روان دی چې په دې ویډیو کې به تاسو کتلی دا پیر دی دغه شان ځانته چې دا شاهرخ خان وای دا دی دغه شان یو څو تور سری دی او یو څو جالي مایکون والے دی چې هغه دا شرک سکه پروموټ کوي شرک مطلب دا پیران چې دا پروموټ کوي د دو پروموشن کوي دا په دې کې دا چل روان دی مرګرو چې دا پیر دا پیسې ورکړي دی خلکو لا دغه شان دا شاهرخ خان نه واړي دا ډمان نه واړي دی شاهرخ خان ته وایي چې ته دې ډمی ته وایي چې ته زما خوخې دا سي ترند روان دی هغه انکار وکي بیا دا شاهرخ خان پیسې ورکړي پیر لا هغه پیر هغه پیسې واخلي تعویز وکي هغه ډمه بیا سي چل وکي اغه د شاهرخ خان ته بیا سبا بل ویډیو وکي او باغی کې وای چې دوستا سره وعده ته تیار یم دا څه قسم خبر را دا زمو په معاشره کې سره وان دي زمو په پښتو کلچر کې دا سره وان دي او مرګرو دای پیران چې خلک لاړ شي دو چیلنج هم ور کوي چې کم کار چې دی دا بزو چې هرستا کار چې دا بزو په 10 ورځو کې په 20 ورځو کې دا بزو په چیلنج سره وو او ستاله خپې سي هم واخلي مرګرو کم چیلنج چې ور کړه دا چیلنج سوک ور کوي پیر اون به تاسو زمون نه خپې جنې پیر اون یو غټ بچا تیر شوی دی هغه به هم دا چیلنج ورکو چیلنج به ورکو وي پقال انا ربکم الاعلى چې زه ټول نه غټ خدای یم یو غټ تاویزګر یم یو غټ پیر یم نو دا به هغه چیلنج نن د هغه څه انجام دی لغړ تغړ پروت دی خلک دې شي نندارېږي نن دې خلکو له څه چل شوی دی ولی دو ایمان دو نه کمزورې شوې ده ولی دو د خپل معاشري دو نه خیال نه ساتي د دو ویډیوز ولی پروموټ کوي ا د ما یکونو مال ته سپیشل وینا کوم سپیشل میسج ده چې پلیز تاسو د دې کار نه توبه وباسئ تاسو چې کوم پروموشن کوي دا تاسو د شرک پروموشن کوي د جالي پیران چې دوی پیسې وګټي تاسو له بهم پیسې درکې تاسو پته شته تاسو ځان له جهنم چې دې په پیسو اخلي شرک والا کس چرته هم نه مکی شرک والا سوک چې شرک وکي چرته هم نه مکی سوک چې پرموټ کوي دا هم په شرک کې دی راو بلګرو ځینی خلک وایي چې مونږ دې پیران له بده وجه زو چې مونږ بیماریان دا هغه بیماری پوجا مونږ نو په قران مجید کې ارشاد دی په قران مجید کې الله تعالی فرمایلی دی و اذا مرست فهو يشفين وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين بلګرو دا آیات کې الله تعالی فرمایلی دي چې قران مجید خو تر والا کنه ته قران مجید هر آیات کې شفا ده خو ته خو چر لګ نه شته نه لګ ټایم واسا قران مجید لګ راوخلا په خپل کور کې لګ د قران مجید تلاوت خو توګه کنه ستا به بیا چا ته ضرورت نه راځي نه به پیری نه به بل سي ستا به په قران مجید یقین خو مرګرو ډیر په افسوس سره ویم چې زمون په قران مجید باندې نن سبا هغه شان یقین نشته سونه چې په دې پیر باندې یقین دی زمو ایمان کم حد ته دی زمو ایمان ډیر زیات کمزور شي مرګرو دا خبرې په دې وجه دا سي کوم چې دا ویډیوز به تاسو زمونږ ډیر خکت نه دی خل تا کم کار روان دی دا پیران پروموټ کی او زمو خلک نه پوي بیا دې پیران لذي هغه ته خپې سي اخلي خلک ټماري کی وای لوټي هغه پیسې ته ډیر واخلي اکار هم ولشي
نو مرګرو امید ساتم چې دا ویډیو استاد خو خشوي کبرس کتا زما سر اتفاق زما سر پدی باندې راځمان دی پدی ویډیو باندې تاسو زما سر راضی اتفاق لري پدی سر نو دا شیر کئ او په کمنټ کې خپل رائے راکئ د دې خلکو دا ویډیوز بالکل مګوري دا بلاک کئ د خپل موبایل نه او بالکل چې ویو سپینر راځي چې کله په دوه ویوز ناراضي نو دوه دا ټرند دا بنر یو صحیح شی چې کله هغه ګورئ هغه پروموټ کوئ بالکل د پیرانو دا شیزونه بالکل مه پروموټ کوئ د الله په امان ډېره مننه.